درس په اخیره کې ټول ملګرو ته بدا پیغام ملاو شوی څومره چې اهل حق دي او سلفیان دي او اهل حدیث دي هغوی ته بدا پیغام ملاو شوی چې زمونږ د استاز العلامه غلام الله رحمتي رحمه الله زوی الشیخ العلامه المحدث عبد الحمید رحمتي رحمه الله هغه چا نن ماښام په پېښور کې ویشتې دی او د هغې د لاسه شیخ صاحب د دنیا نه لاړ او وفات شو او د هغه کشر ورور چې دی هغه زخمي دی رب العالمین دی ولې روغ صحت ورکړي اوس پورې تازه خبره لا ماته نه دی معلوم لکه چې زه درس کې ومه کېدی شي درسه بعد څه نوې خبرې خو الله دې ولا روغ صحت ورکړي نو دا لوی مصیبت لوی غم او زه په دې خبره باندې یعنی چې کله ماته ماښام منځله بعد یا ماښام منځ سره دې خبرې پته ولګېده نو دې درس ته مې ډډې نه لګېدې او کور کې مې وړو ته ما درس نه کوم بیا هغوی راته وویل چې درس وکړه دې سره کېدی شي دا سوچ لږ بدل شي لږ زړه دې بل طرف ته به شي دا خبرې به بیانې نو د شیخ رحمه الله نه به یې لږ توجه واوړي لوی مصیبت لوی مصیبت هغه دی چې کله د امت نه یو داسې سړی اوچت کړی شي چې هغه د امت رهبری کوي او هغه د امت خیر خواهي او ځکه دا خبره موږ ذکر کړې وه یو شاعر دا شعر ویلی په عربۍ کې او ترجمه یې دا ده وایي په الله مې دې قسمي چې نقصان دا نه دی چې مال ضایع شو سره زر ضایع شو او یا سپین زر ضایع شو یا پلانې او علانې نقصان دا دی چې داسې سړی د نه لاړ شي چې د هغه په مرګ سره خلک مړه شي دا نقصان دی که یو داسې سړی مړ شي چې هغه صرف دنیا والی خو مړ شو نقصان صرف د هغه د بچو وي څه وخته پورې نقصان به د هغه د ښځې د څه وخته پورې غم به د هغه د مور پلارې د څه وخته پورې خو چې داسې سړی د امت نه لاړ شي چې هغه په امت کې یو ځای خالي پرېږدي د هغه د شاته امت پاتې شي د هغه تربیت هغه ځای چې هغه کوم تربیت کوو هغه خالي پاتې شي د هغه د منبر د هغه خالي پاتې شي د هغه د درس او تدریس هغه کرسۍ خالي پاتې شي د هغه شاګردان یتیمانان پاتې شي د هغه هغه مسلې چې هغه بیانولې هغه په امت باندې بندې شي د هغه خیر خواهي چې د امت دپاره یې لټوله هغه بندې شي دا لوی نقصان دی د دې نه اخوا بل نقصان نشته او وجه دا ده لکه ساعت مخکې ما تاسو درس کې دا وویل چې په دې امت باندې ټوله لوی مصیبت څه راغلی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرګ بیا په هغې پسې لوی مرګ دا دی لوی مصیبت دا دی چې د دغه پیغمبر وارث هغه د دې دنیا نه لاړ شي دا بیا بل لوی مصیبت دی شیخ عبدالحمید رحمه الله څومره چې موږ پیژنو او څومره چې ورسره رابطه وه یو سلفي عالم او خصوصا د حدیثو په علم باندې انتهایي مین او ماهر په حدیثو باندې ور الله ډېره پوهه ورکړې وه خصوصا جرح او تعدیل او د رواتو تحقیق او د احادیثو اسانید او ته اکثر زباني یادو ډېره پوهه ور الله په دې باب کې ورکړې وه زمونږ د الله نه دا امید دی چې د کوم پیغمبر په خبرو باندې هغه ډېر مین وو انشاءالله دا کوم پیغمبر سره به د قیامت په ورځ حشر کیږي شیخ عبدالحمید رحمتي رحمه الله یو ډیر عجز او خاکسار انسان انتهایی عجز انتهایی خاکسار کړه صفت به کېدا چې حق بیانول په هر ځای کې دا دغه یو غټ صفت و د چا ملامتګر د ملامتیا نه به نه یېرېدو چې څوک به راته دا ووایي یا دغه به ووایي نو شیخ رحمه الله د دې دنیا نه لن لاړو ټول د دنیا نه تون کی دی او نن یا سبا منگو پا کم نیو او اغبم نی اغبل بم نی اسو بلی کل من علیها فان و ابقا وجه ربکا ذو الجلال والاکرام دا دینا مخ کی دا امت لولی علماء دا امت مشران اغتلی دی زمان او دا گو پا سر کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے بیادا صحابہ کرام دی تابعین دے دی وقت پوری دا سلسلہ نږدې وخته پورې موږ په دې غم کې وو چې د شیخ عبدالحمید رحمه الله والد صاحب شیخ غلام الله رحمتي وفات شو نن د هغوی زوی د دنیا نه لاړ او دغه د دنیا یو طریقه ده سنت الله دا د الله طریقه ده بدلېږي نه چې څوک هم دې دنیا ته راشي نو د هغه یو نیټه ده او هغه به د دنیا نه ځي غم صرف دغه دی خفګان په دې دی
چې شیخ عبدالحمید رحمتی یو بدن چې هغه کې د نزړی پای کې د نغوخی پای کې د نړوکی پای کې رګونی صرف یو بدن په خاورو کې نه دی خو دی شوی، بلکې نن د شیخ عبدالحمید رحمتی د خخیدو سره د حدیثو ډیر علم هغه خخ شو. د شیخ عبدالحمید د خخیدو سره د علم الاسانید او د تحقیق د رواتو د جرح او تعدیل ډیر علم هغه دغه په سینه کې دغه سره په قبر کې کېښودې شو. ډیرې خبرې د الله په باره کې د پیغمبر په باره کې چې هغه ته معلومې وي هغه د ځان سره په سینه کې قبر ته ویوړې. ځکه د علماو مرګ دا لوی مصیبت دی. ته یو عالم، ته صرف یو انسان، ته صرف غوښه او اډوکي هغه ته په قبر کې لږ دی، بلکې تا علم په اوږو باندې راوچت کړی او هغه قبر ته کوزی. نو ځکه موږ بیا خفه کیږو د علماو په مرګ باندې، او ځکه دا موږ یو لوی مصیبت ګڼو. د بچی مصیبت، د ښځې مصیبت، د مور پلار مصیبت، د هغې نه موږ ته زیات کله نا کله دا مصیبت غټ ښکاري چې کله یو خو مور پلار یا بچی یا ښځه دینداری او د علم پلار یې جدا مسله ده. نور د علماو باب کې چې کوم مصیبت دی امت ته رسي، د دې ځای هیڅوک نشي ډکولی. ځکه کله چې یو عالم د امت نه لاړ شي، نو په دې امت کې یو سوړه پیدا شي، یو خالي ځای پیدا شي چې دا ځای بیا بل څوک نشي ډکولی. نو شیخ عبدالحمید رحمتی رحمه الله، الله سبحانه وتعالى دي باغباني در رحمتونو باران رووري، والله سبحانه وتعالى دي داغ قبر د دا جنت باغي چو وغرزي. الله سبحانه وتعالى دي داغ شاگردانو لا، داغ خپلوانو لا، داغ بيبيانو لا، داغ بچولو دي الله د زړه صبر وركي. والله سبحانه وتعالى دي داغ حساب كتاب سان كي. او من پا دي باندي دا گوي وركو يا الله چي شيخ عبدالحميد رحمتي ستا په خبرو باندې، ستا د پیغمبر په خبرو باندې ډیر مینو. د هغې لپاره به غیرت کوو، د سلفیت لپاره به کوشش کوو، همیشه به دلیل زورور ګڼو د قرآن او حدیث، همیشه به د خلکو د خبرو په مقابله کې د قرآن او حدیث دلیل پیش کوو. نو یا الله موږ په دې باندې ګوایو، د دې د برکته یا الله ته په هغه باندې نن خاص رحم وکړي. الله دې هغه د قبر په امتحان کې کامیاب کړي، او الله دې د قبر د اولنۍ شپه په هغه باندې د خوشحالو شپو تیره کی. او الله سبحانه وتعالی د هغه کشر ورور چې کوم زخمی شوی دی، الله دې هغه له روغ صحت ورکړي. او الله سبحانه وتعالی دې زموږ چې څومره علما پاتې دي حق پرست په دې امت کې، رب العالمین دې هغه ټولو له برکتي ژوند ورکړي، او د هغه ټولو دې الله حفاظت وکړي، او څومره چې مړه دي الله دې هغه ټولو وبخي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.